رحیم مونږه د دیول کلی ته راغلی یو او مونږه د مشرانو دواړه پریکې نوم اوریدل او دلته مشرانو مو لیدل نو مونږه دا اختیار د مشرانو د دیول تفریق د دی بخپلا مطلب چې جرګو کی دی بخپل مطلب دار چې دا ټول چې کم کسان دی دی بخپلا فیصله واوري کبیا دی ته چې د نورو مشرانو ضرورت د ګډون نو بیا و سره ان شاء الله مونږه دا ټول ګډون مشرانو ته وینا کو راځو او دلته و ته کینو او چې هرڅه طریقه مانی دا خبره به خیر ان شاء الله ختمو تیر مونږ ټول ناول حضرت سلطان اکبر لالا علی خان تا ولیدې تاسو دلته هر کله وایم په دیول کې او ډېر زیات شکریا دا کوم چې تاسو دا کم په زمونږ په کلی دا کم صف وخت او کم دا غمونه شوې دي په دې غم کې تاسو شریک شوئ او دې باره کې تاسو یو اقدام اوچت کړو خو دې نه علاوه تاسو مونږ ډېر زیات شکریا دا کوو د دې نه پس دا ستګار دي چې زمونږ د دیول خپل کلی یو خپله جرګه ده یو مشران شته هغې انشاءالله دا فیصله کړې ده چې د څلور مرض باندې به مونږه د ټول پریکینو سره د ټول دغه سره به کینو د دې نه چې کله هم انشاءالله دا مسله پاتې شله نو بیا به مونږ د کام او تاسو ټولې جرګې ته انشاءالله هر کلي ته به زمونږ اتلاین پام کوو دې وخت کې زمونږ مشران چې دي خپل چې څومره هم دغه دي مشران دي خپل کوشش جاري دي جاري دي دې نه مخکې هم کړه اوس هم دی چې کله بیا ضرورت شه نو انشاءالله چې زمونږ د کلي کام جرګې ته نو انشاءالله تاسو ټول له به اتلاین کوو ډېره مننه بس غم سبا کې چې ختم شي نو موږ راځو بلل په دې کې د دې پریس په سعادت سره د ټول ګډون او د ټول عثمان سیاسيانو مشرانو ته مو پیل کوم چې ورور دې غم په سلورم او ورځ په درېم ورځ چې غم ختم شي په سلورم او په ټول نن تر راځي تاسو ورور دې هم ورګرتیا کوي موږ به دې دې ګیاغه پوری ناس یو ځکه چې الله خیر کړی دی دا چې سو شو دې به چاته پته وا چاته و نو پته او کله دې نه بعد څه کیږي ورور به ډېر په پلاننګ باندې کیږي هغه کې به کوم ډېر نقصان کیږي زما خفګان قسم په خو چې بیګا ټول شپې کوم د جدي وجه کې ما کوم مشران دي لږی کې ډیر کم خلک پاتې دي دا چې کم دي دا ما غو خلکانو یا زمونږ عمر کې وو چې کوم باباګانو نه غنیشته نو ضرورت هم دي مونږ منو نو نکونو نو وخت ورته ویل دي چې دا ضرور خلک دي او بد خلک دي ضرور مونږ سره به یو مهرباني کوي دا جولایم نه وروړي دا سوال ضرور مونږ سره برا پاسې په دې شي کې تاسو سیوا خلک چې کمی مدیانو نه دوړ وړ ته بکینو یو غړی دی یو جمله سیوا ده بلې غړی ته مړی شوي دي نو شاید د اعتراض دی نو چې څوره دلته خبره ختمه شوه نو په دې کې د دیول کلي او د دې ګډونو دا داسې کلی دی چې دا یو حجره ده یو جومات دی نو دې کې رور هغه مدعي به یو بل نه ولي هغې به ډس کوي خو هغوی به نه لګي دا سیوا خلک به لګي نو مونږ دا نه غواړو مونږ چې دا کلی دی زمونږ په امن پاتې شي نو مونږ وروڼه دي زمونږ بچي دي چې دا کوم مړه دي اوس چې مونږ سره کوم کال خلک پاسې د دواړو کورو مدعیانو لمزو د یو ځل بیا دې خلکو ته اپیل کوم د ګډون سپیشل او د عثمان چې څومره سیاسیان دي او څومره غیر سیاسیان مشران دي ګډي اړتیا ور ورو ورو دا اپیل کوم چې تاسو بدی کړي درا دې د غم په څلورو مرز باندې او دې د لبالا یې پاسو ان شاء الله چې مونږ به دا خبره یو لغت رسو یو پای دې به رسو چې دا خبره ختم شي خان بابا جی موجود دی د دیول جګی مشر دی او د پتی کې ډیر رټ رول له نو سب مودیشن دی جی دا شال دی دا د دیول زمونږ جرګه چې دا کنه زمونږ ټول په سړی په دی جرګه کیږي او جرګه ما جمع کړه کم سے کم 50 کسان ټول کلی دای ته پاکو کو چې دی بدرې دی و دیوم نه راوځي او درې دی باغیوم نه راوځي د درې ورځې نه بعد دا ملمه چې دا موږ سمبالو د درې ورځې نه بعد چې کوم دا بیا به موږ کام جمع کوو دی ته مطمئن کو دا کم کسان چې خوګ دی چې دی مطمئن کو ور دي خو مولان دي سو په کم دی سو په کم دی نه دی نه چې موږ راي والو نه بیا به ټول کول ته خبر کو چې تاسو پلان کی تاریخ لرا شي نه کدا الله رضا شوی نه دی دا خبر با ختم شي او دا سه ایس پی سی بورا غلو هغه ته ما دا خبر او کړه چې سه به موږ خپل کوشش کو او هغه موږ سره ډیر زیات تاون کړی دی سچو سه بو چې اټ کوم پولیس والا دی ایس پی سی او ڈی ایس پی سی او سه آرڈر کړو ټول آرڈر یاره دې موږ سره دی په منډو په تاړو په په غارو په سما په په کوسو کې یا کوم سره ډیر امداد کړ ډیر تاون کړی موږ ته ډیر ډیر شکریا ادا کو خپل کې تاسو ډیر شکریا ادا کو چې تاسو را لې او موږ خبره واغست او موږ سره تاون کو از موږ په دې غم کې نو به بل ک تاسو د دیول جرګه پیسې لکوي واغ جرګه په جرګه چې موږ دې مت وې کو کنه جی ها جی خو چې موږ او جرګه جمع شو او د سوق بغا با سره کیږي خو مغولان دي
اسوک چې په کوم غنی ټوټ کی اسوک معنی لري کی مخ چې دی مخ کې را هونکو ادي سره.